دوستانو تاسو کې خو به زیاتره ملګرو دا سوچ کړی چې پیتزا دغه رنګولي خو د دې دا پیکټ سکویر یي او دې نه علاوه چپس دغه نیم پیکټ ولې د هوا نه ډکې. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته داسې ښکلي او جالب معلومات درښایم دوستانو. زه میرپی الله صافی او تاسو ګورئ افغان پراؤډ ټی وي چینل. که چېرته زما یوټیوب چینل هم نه یې سبسکرایب کړی همدا اوس سر سره زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ورسره هم ضرور پریس کړئ. نو راځئ چې ویډیو مخې ته شروع کړو. فیکټ نمبر ون، ایا تاسو سوچ کړی دی چې میګانو سره کله خوراک موجود وي نو هغه څنګه په یو لاین کې برابر روان وي، یعنی ټول یو بل پسې روان وي؟ اصل کې دې سره چې کله خوراک نو د دې نه یو رقم کیمیکل هارمونز په نامه باندې یو ځای کیمیکل دی چې دا د دې نه روان وي، نو په دې وجه باندې دغه کیمیکل دا نور میګان فالو کوي او په دې وجه باندې د نورو ته هم په خوراک کولو کې چې کوم دی هیلپ ملوي او دی خپلې کالونۍ ته چې کوم دی هم په دغه یو لین باندې په یو ترتیب باندې روان. فیکټ نمبر 2، ایا تاسو پوهیږئ دنیا کې زیات عمر لرونکي ځناور څه شی دی؟ دا په یو آیسلینډ کې ګونګې په نامه باندې دغه یو رقم ځناور دی چې دا د سمندر نه 415 فوټه لاندې ساینسدانانو راویست او په دې سرچ وکړه او د دې د دې لکیر خو نه یې پته ولګوله چې د دې عمر تقریبا 400 کاله دی. خو ولې بیا دې ساینسدانانو نور هم په دې تحقیق باندې جاري وساته او دا یې معلومه کړه چې د دې عمر 1500 کاله دی. خو ولې دریم ځل باندې چې د دې تحقیق کوو نو هغه په دې تحقیق کې چې کوم دی د بیا وفات شو، یعنی مړ شو. فیکټ نمبر 3، ایا تاسو سوچ کړی دی چې پیتزا ګولې خو د دې دغه ډبې چې کوم دی دا سکویر یي د دې وجه څه شی ده؟ نن دې ته زه اکسپلین کوم چې دغه کم سکویر ډبې دی د دې جوړول اسان یي او په دې مصرف هم کم راځي. حالانکه که تاسو چېرته سرکل کې دې ته ډبې جوړوئ نو بیا په هغې مصرف هم زیات راځي او د دې چې کوم دی د دې بل ډبې مصرف کم یي. او بله فایده یې دا ده چې دلته پیتزې تر چې کوم دی نور ځای هم موجود یي چې هغې کې تاسو کیچپ او نورې چکنیانې هم شی کېښوستلی او بیا پیزی را خستلو که پدغه سکویر دبی که چکم نه دیر زیاد آسانتی پدی وجه دیر دبی سکویری. فیکت نمبر 4، گوگلن شارپ. دوستانو دغه مایی چې تاسو ګورئ دا ډیر زیات جالب دی چې د دې مخې ته حصه چې کوم ده دا راوتې ده او د دې د غاښونو شیپ چې کوم دی دا هم ډیر زیات مختلف دی چې دا نن نه یو نیم سل کاله مخکې په سمندرونو کې به میلاوېدل چې دا عموما 400 متره لاندې په اوبو کې چې کوم دی دا ژوند کوي او دې نه علاوه په دې کې غوښه هم ډیره کمه یي ځکه چې دې زیاتره اډوکي لري. ویل کیږي چې دا تقریبا 1500 فوټه لاندې په دې اوبو کې غوپه شي والی تر څو خپل ټارګیټ ته دا په اسانۍ ځان ورسوي. فیکټ نمبر 5، اوس دوستانو راځو یو داسې سوال طرف ته چې هغې باره کې تاسو همیشه سوچ کوئ چې ولې دغه چیپس چې کوم یې د دې پیکټ نیم د هوا نه ډکې د دې وجه څه شی ده؟ اصل کې دوستانو کوم شیز کې چې مسالې یا غوړي استعمال شوي نو ظاهره خبره ده چې هغه به بیا خرابیږي. نو په دې وجه باندې د دې د بچ کولو دپاره چې کوم دی په دې کې اصل کې نایټروجن ګیس اچول کیږي تر څو په دې کې چې دا دننه کوم چیپس یي چې دا خراب نه شي چې داسې حتی هم نقصان رسوي. نو دی کې صرف دغه نایټروجن ګیس موجود وي چې دغه چپس د خرابېدو نه وساتل شي او تر څو دا محفوظ وي. نو دا نیم په دې کې چپس پروت یي او نیم چې کومې دی کې نایټروجن ګیس یي چې دا ورکې محفوظ وي. نو همدا وجه ده چې دا کمپنۍ نه په دې کې ګیس اچوي، بلکې دا یو دوکان نه کوي چې دا د دې ضرورت دی.